حضرت موسی علیہ السلام په بني اسرائیلو کې پاسېدو تقریر یې کړ ډېر بهترین تقریر یې وکړ ډېر ښایسته داسې تقریر یې وکړ چې د خلکو سترګو نه اوښکې وبهېدې زړونه د خلکو ویرېدل نو چې ښه تقریر بعضې وخت کې د انسان د خولې نه وځي نو په خلکو اثر وکړي نو یو سړی مجلس کې پاسېد وی د الله پیغمبره ستا نه بل ښه پوی شته ستا نه پوی زیات شته ځکه چې دا تا کوم تقریر وکړه دا خو ډېره پویه ده دا خو تا له خدای ډېر علم درکړی دی او ډېره پویه ورکړې ده بل څوک ستا نه زیات پوی شته موسی علیه السلام ورته ویې نه زه پوی یم خبره ټیک وه ولې ټیک وه ځکه پیغمبر دی او پیغمبر په امت کې ډېر پوی وي امت خو د پیغمبر شاګردانی او پیغمبر استاد نو چې پیغمبر استاد شو امت یې شاګردان شو مونږ ته چې څومره دین خولی دی مونږ ته چا خولی دی حضور پاک نو د صحابه د پیغمبر علیه السلام نه زیات پوی په صحابو کې بل څوک نه ټیک ده خبره شاګرد دی هغه استاد یوه بل امت چې زده کړه کوي پیغمبر نه کوي پیغمبر چې زده کړه کوي د چا نه کوي الله نه کوي د چا شاګرد دی نو خبره ټیک ده تاسو خو ما نه زده کړه کوئ زه د خدای نه زده کړه کوم تاسو زما شاګردان یې زه ستاسو استاد یم تاسو ته چې مسله پیښه شي ما نه به تپوس کوئ کیدای شي ما سره جواب وي یا نه خو که ما ته څه مسله پیښه شوه نو ما ته به اشکال نه پیښېږي ما له به خدای فورا اطلاع راځي نو خبره ټیک کړې وه خو دا ټکي چې دا زه ښه پوهېږم که نه دا د خدای نه خوښه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دله پکارو چې دی ویلو چې الله ته پته ده ظاهر کې خو تاسو ته زه دین ښیمه خو نور الله ته پته ده دی و نه وي نو فورا جبریل علیه السلام وله راغی وی یو سړی دی چې ستا نه زیات پوه دی هغه سره یو علم شته او تا سره نشته نو چې کم سړی مولی او دته پته ولګی چې پلانکي سره خو زما نه زیات یو علم دی دی کوشش کوي چې اوس هغه پسې لاړ چې هغه ته زده کړي یا ته پته ولګي چې پلانکي کتاب کې خو یو ناشنا مسله ده دی به هغه کتاب په بیه علي خو هغه مسلې دپاره دا ستاسو پښتو کې تاسو پوهې دپاره ځان به پرې پوهې خو بما نه پوه شته او شته دی کوم ځای دی الله زور پسې ځم مجمع البحرین کې دی چې کوم دی دوه دریابونه یو ځای کېږي الله څنګه به معلومو نه خراته وښایه ګوره ټکي ټکي کې اوس الله ته محتاجه دی ټکي ټکي کې شته او شته دته پته نشته کوم ځای به معلومو ما الله چې الله ته اوس وښایه خو زه خدای ځان ته محتاج کوي وي ځان سره به یو کب والي او چې کوم ځای دا کب جمدی شو دقه ځای به دا ناست دی یوشع ابن نون شاګرد و هغه ته ویده چې ځو اشنا شاګرده ځو او دا خو واقعي دا سړی ګورو چې د سره کم علم دی چې ما سره نشته زامبیل کې نور خوراکم واچو او کب یې روید کړی کب یم پکې واچو او چې کومه لار ورته خدای ښولې و په هغې روان شو قرآن حکیم کې د 15مې سپارې په آخر کې او د 14مې سپارې په اول کې الله پاک دا واقع ذکر کوي چې هلته ورسېدل یو ځای ته نو هلته یې ډډه وواله دواړو سرونه کېښودل دریاب یو غاړه والته او چې ډډه یې وواله دواړه اوده شو شاګرد یې مخکې پاسېد راویښ شو نو شاګرد یې ستړی نو تیلی یې کوله وکړه د هغې نه خوراک رالی یوشع ابن نون چې تیلی یې کوله وکړه سینکیرې نه خوراک رالم هغه روید کړي کب په یو تیلی نه ټوپ کړی او دریاب ته وغورځېد هله موسی علیه السلام معجزه ده الله طاقت قدرت لري چې دریاب ته سین ټوپ کړی او ورپرېوته د دریاب اوبه لکه د تاخچې په شانتې دقسې شوې سورنګ پکې جوړ شو لکه د غټ پیپ په شانتې یو سورنګ چې جوړ شي حالانکې د اوبو خاصیت دا دی چې اوبه یو بل سره جنګېږي اوبه فاصله نه پرېږدي یو بل سره لیکن دا معجزه شوه د کب جمدې کېدل ځان نه معجزه شوه دریاب ته ټوپ کول ځان نه معجزه شوه او په دریاب کې بیا یو غټ سورنګ جوړېدل دا ځان نه معجزه شوه بس شاګرد یې وی دا خو څه ناشنا کار وشو ودرېږه استاد جي راپاسې موسی علیه السلام نو زه به ورته دا قصه کوم چې موسی علیه السلام راویښ شو شاګرد نه خدای خبره یېره کړه یېره او یاده د چا په لاس کې ده اوس ګوره بعضې څیز خدای ځان سره ساتلی بعضې تاله درکړی دی بعضې خدای ځان سره ساتلی دی که موږ د دنیا ټوپونه ووو چې بشیرجان له ښځه کو چې خدای وي زما وله نه لیکلی نو زموږ څه کولی شو بشیرجانه تعلم تسلی درکو یار کن چې ته هم خفه نه شي لکه موږ د دنیا غوبل او کوشش او خدای وایي چې ما وله نه ده لیکلی جنت کې پراته ده د ښځه دلته نشته کوم ځای ده جنت کې به د انتظار کوي ډېرې وله لږ زر لاړ شي که نه
او که نظر دی ولا لاړ شي که نه هلته علما ساتلي د هغې نظر نه راځي د دنیا د قړی پسې منډې وی لا دا نو بعضې څیزونه الله پاک ځان سره ساتلي دي نو یېره او یاده د چا په لاس کې ده پیغمبر مبارک نه باندې خدای یېره راوستې ده په 2 رکعاتو یې سلام وګرځو یو موقع کې مونځ کې خبرې هم جایز وې لومبۍ زمانه وه او مونځ کې ګرځېدل هم جایز وو لومبۍ زمانه وه په 2 رکعاتو یې سلام وګرځو چې هغې ګرځو یو صحابي د ذواليدین او ورته پاسېده انسیته ام قصرت الصلاة یا رسول الله د خدای رسوله هیر چې دي شو که مونځ کې کوتاهي راغله مونځ کم شو نبی علیه السلام یې دواړه نه دي شوې پوره یېره ده بیا فوراً صحابو نه تپوس وکړو ابوبکر او عمر رضی الله عنهما کابر صحابه موجود دي اصدق ذواليدین دا سړي ټیک وی وی او صاحب ټیک وی پوره یېره ده ورمخکې شو هغه 2 رکعات یې وکړل او بیا سجده سهو وکړله نو یېره د خدای پیغمبر مبارک څونه هوښیار قابل مونځ سره شوق عقلمند حافظه مضبوطه لیکن دا د یېره پرې راځي بعضې ځینو خدای ځان سره ساتلي شاګرد نه خبره یېره شو چې موسی علیه السلام پاسې لیده چې ځو کونټۍ او ګوډې راواغېسته روان دي زی خو دقه ځای پورې پې ستړه نه وه راغلی اسې ډډه وواله دمه شو ستړې بعضې وخت پابندني راغلی اسې وله خوند ورکي یو ځای کې لږ ډډه مې ووالی بعضې وخت له خوب هم نه ورځي اسې بالغ ته ډډه ووایي یاره خوب هم نه راځي ستړی هم نه یم اسې به ډډه ووایو لږ خوند به راله راکړي چې هغې نه تلل نو ښه به زبردست یو شواروز مزل یې وکړه چې ښه شب مزل یې وکړه نو شاګرد ته وی آتنا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا هغه تیلی دې راوباسه لږ خوراک راکړه ستړی شو چې شاګرد تیلی خوراک واورېدل اوهو استاد جي ما نه خو خبره یېره وه هغه مخکې چې تیږې ته م ډډه والې وه هغه کب خو ټوپ کړو دریاب ته پرېوته وما انسانیه الا الشیطان انسانیه الا الشیطان ان اذکره شیطان نه خبره یېره کړه شیطان هم د دماغو کې پروتي انسان ته وسوسې اچي بعضې وخت کې دومره وسوسې واچي چې خیر خبره ته یېره شي بس موسی علیه السلام خو پوه شو غصناک خو ډېر زیات دی یو څوک سره سړی زوړ قندار ته رسوي خو دلته پوه دی چې دا چې کار زما د لاسه دی چې ما ځان ته ښه پوه ویلی دی نو دا شاګرد هم چې کړېږي ما د لاسه اوس کړېږي ذلک ما کنا نبغي فارتد علی آثارهما قصصا وی او مقه ځای دی زه چې ځو زمونږ مقصود مقه ځای دی چې سنګ تلي اولټ واپس اباوټن واپس را روان شو چې واپس سنګ راغلله نو هغه علما پکې لږ اختلاف لري خو یو معنا داسې ده چې په هغه سورنګ کې دننه ننوتل هغه اوبو کې او دواړه لاړل نو پورې غاړه یو جزیره ده په هغه جزیره کې یو سړی ملاست دی سپین څادر یې اچولی دی نیم څادر یې د سر نه راتاو کړی دی او نیم څادر یې د خپو نه تاو کړی دی حضرت موسی علیه السلام ودرېد وی السلام علیکم ورحمت الله سلام یې پې واچو هغه سړی ورته څه وی وی انا بارضک السلام دلته خو سلام څوک نه پېژني دا سلام هم څنګه واچو بعضې خلک دغه حضرت خضر دی بعضې وی موسی علیه السلام سره علم غیب و هغه سره نشته هغه سره علم غیب و موسی علیه السلام سره نشته دا دروغ خبره ده علم غیب د چا خاصیت دی په پټو غیب رازونو الله خبر دا بل چا نه ورکوي که ده سره علم غیب وی نو د موسی علیه السلام نه تپوس ولې کوي چې دلته خو سلام نشته تا ولې سلام واچو ولې دې تپوس کوي موسی علیه السلام نه تپوس وکړه دلته خو سلام نشته تا څنګه سلام واچو ته سلام نه څه خبرې دې علاقه کې خو په دې آدابو څوک نه پوهېږي او ورته وایي انا موسی زه موسی یم ګوره بیا نه پېژني که علم غیب و نو بیا خو به پېژندلی و که نه بیا نه پېژني موسی بني اسرائیل د بني اسرائیلو موسی ګوره تپوس ته کوي یو سړی چې بل نه تپوس کوي په څه بنیاد تپوس کوي چې پته ورته نه لګي که د غیب و علم وی ولې دې تپوس کوي موسی د بني اسرائیلو موسی وی او د بني اسرائیلو موسی ما څه له راغلی ورته تپوسونه دې کوي څه پسې راغلی یاره تا سره څه علم دی هغه د نه زده کول غواړم تا سره څه علم دی هغه د نه زده کول غواړم او ورته څه وایي ګورس بعضې سادهګان وایي د سره د غیب علم و موسی علیه السلام سره نو دا غلطه خبره ده او ورته څه وایي موسی ما له الله یو علم را کړی دی تا له یې نه یې در کړی او ته پې نه پوهېږې په هغې ته نه پوهېږې او تا سره یو علم دی چې ما سره نشته په هغې زه نه پوهېږم
یو علم خدای تعالی درکړی دی ما سره نشته لا اعلمه په هغې نه پوهېږم یو علم ما سره دی هغې باندې ته نه پوهېږې ګوره پته ولګېده که نه که هغه حضرت خضر سره د غیب علم وي نو دا ورته بیا ولې وایي چې تا سره یو علم دی لا اعلمه زه پرې نه پوهېږم زه نه پوهېږم دا خدای هغه له یو خاص علم ورکړی حضرت خضر لا چې هغه علم خدای حضرت موسی علیه السلام لا نو ورکړی دا کم علم دی دا د امور تکوینیه علم دی دې سره د شریعت او تعلق هم نشته نه په دغه علم انسان مکلف دی هغه څه علم دا چې یو شی به لرې و ده به نږدې ښکارېده او که یو شی به په زمانه کې لرې و 20 کاله پس به کېده ده ته به خدای پاک مخکې وښو ټول نه بعضې که یو شی به په فاصله کې لرې و مکان کې فاصله کې ده ته به نږدې ښکاره شو او که یو شی به په زمانه کې لرې و کال پس 10 کاله پس به ښکاره کېده ده ته به خدای مخکې وښو ټول نه بعضې دا ولا خدای یو علم ورکړی او دا علم د حضرت موسی علیه السلام سره نو دا د غیبو نی دا یو علم د امور تکوینیه علم دی یو پویه ده او خدای پاک یو انسان له ورکړې ده دا چاته د تجربې نه پته لګي ډېرو خلکو تجربې نه پته لګېږي او چاته نه لګېږي لکه مثلا یو بم دی یو ځای کې پروت دی زه پې تېرېږم را تېرېږم ما ته یو اوسپنه ښکاري خو چې کم سړی د هغې ماهري هغه ته پته لګي چې نه ګورې دا بم دی ګورې دا یو 15 ګنټې پس الوزي داسې ده که نه ده نو دا بعد انسان ته تجربې نه پته لګي بعد انسان ته الله بله پویه ورکړي د هغې نه ورته پته لګي ور دې څیزونو د شریعت سره ورسره تعلق نشته موسی علیه السلام ورته وایي نه بس ما ته به ښیې وایي هغې ته ته صبر هم نشي کولی وایي کوم به دا چیز روان شو اوس حضرت یوشع ابن نون یا واپس کړی دی چې ته ځه اوس او یا کیدی شي ورسره روان دي خو شاګرد بیا څوک نه یادوي د دریاب په غاړه روان شو یو کشته را روانه وه کشته والا چې حضرت خضر وپېژند هغې ته خو پته وه چې دا یو نیک انسان دی او بزرګ دی د هغه ناشنا څیزونه به یې لیدل هغه زر راله او کشته یې ورته خوا کې ودروده کم خوا دی مولانا صاحب پلانکي ځای ته ځو دا راوخېږي او بې پیسو یې بېکاری بوتلل د دې نیکانو عالمانو خلک قدر کوي خو زم په پلانکوچ یا په سوزکي کې اکثر پیسې ترې وانخلي زه چې ځو خیراتې ربوزم دواړه وختل چې کشته د دریاب میسته شوه حضرت خضر علیه السلام یو تبرګې راواغېسته او چې ډز یې ورکړ نو د کشتۍ نه یو غټه دړه جدا کړه موسی علیه السلام ورته وایي دا دې څوک کړل اخرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شیئا امرا دا تخته وباسې خلک ورکې د خدای بنده اوس به اوبه راننوځي موږ به هم غرق شو او دا ټول خلک او څه وایي خیراتي راوچت کړو مفتو کې راوچت کړو خیره سره وکړل نو عمدت الی سفینتهم نو تا وله کشتۍ غرقې تا سره څو خو کې ته ورسره بد کې او خلک هم غرقې چې دی ووایي نو حضرت خضر ورته وایي ما درته نه وایي چې ما سره سب کار نشي کولی نه ویلی بس موسی علیه السلام پوه شو وایي ښه زه به زه ټیک شوه بیا به دویم سوال نه کوم بیا به نه کوم چې د کشتۍ نه او موسی علیه السلام زر تخته واپس په هغه ځای کې کېښوده او څادر او ټوکړې راغېښتې چې پکې په زور ورکمه او دا غاړو ته ولګوم چې ښه په زور باندې پرس ورشي اوبه را دننه نه شي حضرت خضر هغه تختم ته یې خوا غورځول او څادر یې مخ خوا کړ دا خوا کړه اوبه ولې راځي یاره واقعي اوبه نه راتلې او خلکو هم غږ نه کو هغوی ته خو یو لوی ولي الله د زمانې ښکارېده او علما لیکي اختلاف په دې کې شته چې حضرت خضر پیغمبر دی که د خدای ولی دی او محققین علما لیکي چې دا پیغمبر و هر پیغمبر د خدای ولی د پیغمبر و لکه وروسته په خپله وایي وما فعلت وانا امري دا مې په خپل اختیار نه دی کړی او قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي وعلمناه من لدنا علما یو خاص علم مې وله ورکړی دی او هلته ماشوم وجني نو ماشوم په الهام څوک نه وجني الهام څه حجت نه دی د خدای په امر به وجني نو علما لیکي راجح هم دا ده محققین هم لیکي چې دا پیغمبر و چې کشتۍ نه کوز شي او ماشوم لوبې کولې
حضرت خضر ورغی او ماشوم یې د سر نه راونیو په دواړو لاسونو کې او زور یې ورکړ چې کلپ شو، سر یې ورته مات کړ. پیغمبر له خدای طاقت ورکړي، خورې لوی طاقت چې سر یې مات کړ. موسی علیه السلام ورټوپ کړ، دا دې څه وکړل؟ اقتلت نفسا زکیة بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا. دا خو دې ډېر خطرناک کار وکړو، ماشوم دې بې ګناه مړ کړ، د خدای بنده داسې کې. ګوره ما تا ته نه وي چې ما سره صبر نشي کولی. یاره بس وي داسې کار یو ځل مې پرېږده، نو که په درېیم ځل مې ووې نو بیا څه خپله خوښه ده. اوس موسی علیه السلام چې ورسره واده وکړه بیا ولې په اعتراض کوي؟ د شریعت قانون دا دی چې د پیغمبر په مخ کې څوک داسې کار کوي چې ظاهر کې هغه انسان ته ګناه ښکاري، نو پیغمبر به پې خامخا اعتراض کوي چې دا مه کوه. او که اعتراض یې پې ونه کوه، دې ته زموږ په کتابونو کې تقریر وایي، دا بیا د جواز دلیل ګرځي. که دې کې موسی علیه السلام اعتراض نه وی کړی نو دا به یو مسله وه، تا به د خدای قرآن کې ګوره راغلي دي پردی کشتۍ ماتوه، د پردي سوزکي نه هم شیشه وباسه، او د پردي موټر نه هم شیشه وباسه. ولې؟ د کال ته یو کس کار کړی دی، موسی علیه السلام پې چپ پاتې شوی دی، هغه پې انکار نه دی کړی او قرآن خبره ذکر کړې ده، به دا د شریعت حکم دی که زم نه؟ هلته پې موسی علیه السلام اعتراض کړی دی او هغه ولې ستا لیکن چل د وروستو را روانه ده خبره. نو پیغمبر مخکې چې څوک وجل کوي او پیغمبر پې چپ پاتې شو، دا خو د دې خبرې دلیل دی چې دا خبره جایز ده، یعنې پیغمبر په ناجایزو چپ نشي پاتې کېدی. اوس په لاره تلل انطاکیه او ښار د هغې په خوا ورتېر شو. هلکه موږ مسافر یو، خدای مو بخښه ډوډۍ راوړی. هغه د جهان شوم پړق و، هغې ځای مړه مونږ دانده د لوګې مړه شو، تاسو له مونږ نه ډوډۍ غواړئ. بعد شومان ډوډۍ ورنه کړه چې په لاره تلل یو دیوال پکې کوږ دی او قریب و چې را پروتې وی. حضرت موسی علیه السلام ودرېده او دیوال ته لاس علم کو، نیغې که یو لاس سره مخامخ برابر که. موسی علیه السلام ورته دا دې څه چل وکړه؟ مونږ د هغوی میلمستیا شوه، د شومپړق بچو نوړی ډوډۍ را نه کړه، اته دیوالونه ونه جوړی، او چې دې جوړو نو سره به خبره کړې وه چې دا دله جوړو، خو مونږ باندې ډوډۍ خو وخوری که نه؟ دا دې څه چل وکړو؟ هغه وی ها دا فراق بیني و بیني، بس زما ستا نه کېږي، زه خو چې خپه خوځوم ته راباندې اعتراض کې، زه چې کار کوم نو ته دا دې څه چل وکړو؟ نو هر وخت زما ستا خو دا د مرۍ نیول نه کېږي، دا جګړې خو استاد او شاګرد چې هر وخت په جګړې هغه ته سبق ویلی شي، کوم ځای سبق ویلی کېږي؟ دا نه کېږي، دا زما ستا جنجال. زه به کار کوم او ته یې ولې دې وکړو، زه به کار کوم او ته یې ولې دې وکړو، دا نه کېږي استاد جي، بس کاکا جي نور زما ستا نه کېږي. موسی علیه السلام هم پوه شو چې واقعي اوسه پورې خو ما هم ډېره ګزاره وکړه، دونه ګزاره خو ما اوسه پورې چا سره نه ده کړې، زه خو ما خو یو سوک کې کمال دی، خدا خو زما استاد دی، خدای خو در رالیږلی منو ادب خو به کوم. یعنې هغه قبطي چې کله هغه روانې کو او موسی علیه السلام ورته سوک ورنیغ کو او صرف ادب یې ورکو، خو چې یو سوک یې ورکو بس هغه ډرون حمله وه، هغه په ځمکه پرېوته او خرخر ساتي ووته، سار له بل سره جګړه کوله. راشه کله موسی بل جګړه کوي، خو چې ور مخکې شو هغه بل وي چې پرون خو د یو بېغمه کړی، که ما له سوک راکړه خو ما هم بېغمه کې. ای موسی دا څه کې؟ دا نه جو زورور او بدماش جوړی، دا څه کې؟ عیاذا بالله. نو موسی علیه السلام د پیغمبر د 4,000 ځوانانو برابر طاقت دی، د عامو انسانانو ځوانانو بوډاګانو نه، د 4,000 ځوانانو طاقت خدای پیغمبر له ورکړ. ورته یې ودرېږه زه ته اوس خبرې وکړم چې کومې کارونه مې وکړل تا ته ناشنا ښکاره شو. وایي دا کښتۍ دا د 10 مسکینانو وه، 15 روغ او 15 شلیان، دقه یو کښتۍ ده او په هغې مزدوري کوي. مخکې یو ظالم بادشاه اعلان کړی دی چې زما کښتو ته ضرورت دی او چې کومې روغې کښتۍ دي به حق سرکار ضبط نیسئ، ضبط کوئ. دا کښتۍ په هغه بادشاه ور روانه ده، خلاصېدی خو ترې نه شي، نو چې ورشي دا خو روغه کښتۍ ده نو ضبط به یې کېدی، دا خواران به څه کوي؟ نو ما وله عیبجنه کړه، تخته مې ته وویسته چې د بادشاه کارداري دا وویني او وګوري، وایي به چې دا خو سوری ده دا نه ضبط کوو. بادشاه وایي روغه ضبط کوي، نو دې غریبانانو ته به دا کښتۍ محفوظ پاتې شي. دا مې ځکه وکړل. ګوره اوس دا اوس زما هغه مقصد دلته راغی. اوس څنګه چې ظاهر کې خو کښتۍ تختې ستل ښه نه دي، ظاهر کې خدا ښه شی نه دی، خو دننه ورپسې څونه فلسفه پرته ده.
لاندې دغه فلسفه پرته ده چې کشتۍ به د مالکانو ته محفوظ پاتې شي. ظاهر کې خو کشتۍ دی ولا خرابه کړه. یو تختې ستل ښه دي خو چې ټولې ورته بچ شي. یو تختې ستل ښه دي خو غونډه کشتۍ به ورته بچ شي. دقسې ظاهر کې به موږ ته یو کار ښه نه ښکاري. اوهو زوی ناجوړه شو، اوهو لور ناجوړه شو، اوهو دا مصیبت وشو، اوهو پیسې روکې شوې، اوهو زوی مړ شو. خو دننه به هغې کې ستا د خیر یو غټه فلسفه پرته یو زه ته به نه یو خبر. دلته به څه وایو؟ رضا بالقدر. خدایه بس چې ته په سر عزیز پې خوشحاله یم. درته خپله قصه وکړم. زما چې کله خادي و واده، باباجي زمونږ جم دی، مونږ خو ډېر لوی انتظام کړی، د ډېرو خلکو د میلمستیا انتظام هم کړی، ډېره ډوډۍ هم پخ کړې وه، بله دیګونه هم باندې کړي، ټول تورنګزو او میاره او ګیر چاپېره خلکو له ډوډۍ ورکوله. د مازدیګر نه صیبه وریځ راله او څاڅکي شو. یاره زما به دماغ وتیاره شوه. بټیاري له ورغلمه، ما وی دا به څه چل کوو چې ته ترپالونه وړو. هغه وی دا خو یو دیګ نه دی، نه 20 دی او نه 50 دی، دا په ترپالونو کوم ځای کېږي؟ ای خدای دا به دا خدا خو ټول کلي ته میرو ته عمرزی تورنګ اوتمانزی دنیا خلق دی. باباجي اوس هم خیرات بس کړو، دا به څه کېږي؟ نو زه په منډه رالمه. زموږ باباجي ناست و، سربیلن خان مولوي صاحب د نوي کلي او ورسره ناست او نور علما. نو زه وارخطه وم، ماته ولې؟ ما جي باران شو، څاڅکي شو، دوا وکړه جي. مولوي صاحب ته مې وویل او که دا باران په شیبو شو دا به څه کوو؟ دې خلکو سره څه کوو؟ دې ډوډۍ سره به څه کوو؟ باباجي زمونږ وخاندل. ما ته وی بچې الله پې خوشحاله چې دا باران کوي، الله پې خوشحاله دی که خفه؟ نه مې خدای خو چې کوم کار کوي خو الله په خپل کار خوشحاله وي. چې خدای پې خوشحاله دی موږ هم پې خوشحاله یو. دغه رضا بالقدر. الله پې خوشحاله دی، بس موږ د خدای په کار کې ګوتې نه وو، موږ هم پې خوشحاله یو. دې کې دوام نه کوو. ده یار په خدای یقین وکړه چې داسې رالمه یو پیلس شل څاڅکي وشو، هغه ځای مونږ به چلقو کوو، چلقو راته وشو او باران بند شو، وریځ لاړه، ښه نور راوخت، سبا ښه پندیدار پروګرام وشو. یاره ما وی خدایه پاکه د نیکانو د بزرګانو د خولې خبر عجیبه ناشنی. د خدای په رضا راضي شه، باقي مدد به د الله کوي. او که ته وایې نه خدایه زه دې لیدې یم، هغه بل خو مونځ نه کوي او زه خو کوم او زه دې راوپرځولم او زه دې ناجوړه کړم او زما بچي دې مړ کړو، ما څه چل کړی دی خدایه. نو په دې والله که ورسره وکړې شي خدای سره نه شي کولی. مه خفه کوه الله چې کوم کار د الله په لاس کې دی په هغې راضي شه. راضي تکن اغنى الناس، نه به دې خدای مستغني کړي او ته په خپل هم صبر شي. صبر دې په خپل هم ځان له پیدا کړه. وروسته فلسفه ده، ما د یو شی ښه نه ښکاري، الله ته به ښه ښکاري. الله به زما خیر لټوي، دې کې به زما خیر دې کشتۍ والا خیر یې ولټو چې تختې ته وله جدا کړله. ظاهر کې شر بادشاه نه بچ شو چې په بادشاه کشتۍ ورله، پولیس والا ولاړو، دې خوا والا کشتۍ والا یو به کتل چې کومه روغه وه دا به حق سرکار ضبط ځې کوزېږې، چې کومه ناجوړه وه نقصاني وه ځې چې دی وکته نه خو جي تخته وتې ده هله دا خو نقصاني ده ځې کوې ځان نه مزدوري. هلک مې ولې مړ کړ؟ د خدای په علم کې دا ماشوم کافر و چې دی کله لوی شي دی به کافر او د مور او د پلار به د ګمراهۍ غټه ذریعه مور پلار به هم کافران کوي ځان سره. نو ما ته الله حکم وکړو مړ که دا ماشوم، مړ مې که. او ظاهر کې د ماشوم وجل ښه دي که بده؟ مور پلار به څونه جړا کړي. او بیا علما لیکي چې د دغې ماشوم په عوض کې الله پاک دې مور او پلار یو جینۍ ورکړه. اوس بیا عقل دلته کار نه کوي. ښه زوی لو واغېشته او جینۍ په جینۍ خو چې د چا پیدا شي خو مخې تک تور شي خپئ. زما ورونو قسم دی د مور او پلار لپاره په دې زمانه کې لور د زوی نه ډېره بختوره ده. ټیک ته په زوی نه صبر راغی، زوی وارث شو، دا خدای کار دی، خو لور بختور شی دی. ډوډۍ پردی خوري، دوا خپل مور او پلار ته کوي. او ډېر زامنه مو لیدل چې پلار او مور یې بوډاګان شي، د هغې پلار بوډا مور او بوډا پلار خدمت بیا هغه واده کړي لور کوي او دا خپل بچی نه کوي. دا هم ډېر ولیدل او واده کړي لور، چې په کور ناسته لور د هغه د پلار خدمت کوي، په کور ناسته لور هغه خدمت کوي او پسې دواګانې کوي او پسې خیراتونه کوي. او هغه زامن چې هغه مال یې ورته پاتې دی هسې د خلکو د شرم نه کوي به خو
لور نعمت ته د پلار او مور دپاره، لور رحمت دی، لور خدای ورکړه. خیر ظاهر کې عرف کې خو واقعي د سړي کې راځي چې دا د ما لوره شوه. علما لیکي د هغې لور په اولاد کې رب العالمین او یا پیغمبران پیدا کړل. اوس هغه زوی خو که دا وجلی خو ور الله ښه پوهېږي. عسى ان تکرهوا، تا ته به یو شی بد ښکاري لیکن به خیر وي. اجعل الله فيه خیرا کثیرا، الله پکې خیر اچوي، لوی خیر. دیوال مې ولې نیخ که؟ ځکه مې نیخ که چې دا د دوو یتیمانانو دیوالو او پلار یې مړ دی او دې لاندې خزانه پرته ده. که دا پرېوتې وې تربورانو یې خزانه راغېستو په خپل منځ کې تقسیموله، ما ته الله وې نیخ کوله. ما فعلته عن امري، الله وې نیغې که. نو ما ته الله حکم وکړه چې نیغې که چې دا کله بالغان شي بیا به وله خدای راوغورځوي خپله خزانه به راوباسي. په دې وجه مې کړې. دا الله حکم وکړه پیغمبر ته، ما فعلته عن امري، ما نه دي کړې، ما ته الله دا حکم دا وکړه. ورنو دا د غیب علم نه دی ښه. ولې حضور پاک هسه وایي اوهو وددت ان موسی لو صبره، یاره که موسی علیه السلام صبر کړی وي نو موږ ته به ډېرې خبرې معلومې شوې وي. ګوره پیغمبر ته هم د دې علم نشته، رسول الله مبارک ته هغه ته هم نشته. هم تمنا کوي، امید لري چې که د صبر کړی وي نو موږ ته به ډېرې خبرې معلومې شوې. خو زما د خبرې مقصد څه دی؟ هغه دا چې یو الله دله یو فیصله وکړي نو په هغې راضي شه. او که تا ته شر ښکاري اوهو دا خو نه شو، زوی بیمار شو، زوی مړ شو، مال لاړ، خزانه روکه شوه، ناجوړه شم، پلار ناجوړه شو، زه خو مونځ کوم، دا تکلیف ولې ورسېد، دا مصیبت ولې ورسېده، نو دا ظاهر کې تا ته مصیبت ښکاري خو دننه پکې ډېر لوی خیر پروت دی. خیر نه ته نه خبر، تا ته د هغه خیر پته نه لګي. بس چې خدای دله کومه فیصله کړې ده په هغې راضي شه. ورده بما قسم الله لک، خدای چې کوم شی تقسیم کړی دی بس په هغې راضي شه. الله بس چې تا راک هغه ظاهري خو انسان له صدمه خامخا راځي، لیکن پړه کې به څه وی الله بس چې ته پې خوشحاله یې زه خوشحاله یم.